السلام علیکم. جو بایدن دسی کار کړی دی د امریکای صدر چې تللی دی اسرائیل ته د نتنیاهو سره ملاقات کړی دی او هغه ته یې ویلي دي چې ګوره زما وروره د غر سره ډغره ده، غټې غټې غلطیانې کوي، ګوره داسې به ګیر شي چې تښتېدو رو به دې نه معلومېږي، مه کوه دا غلطیانې، زه خو دې ورور یم، زه خو به سره ولاړ یم، لکه مطلب امریکا به د اسرائیل سره تر د اخره پورې ولاړي، خو ګوره دا کومې غلطیانې چې کوي ځان له به هم کار وګوري او ما له به هم کار وګوري. ګوره څه یې ورته ویلي دي خبرې چې ډونټ ریپیټ دوز مسټیکس. 9/11 یې ورته یادو په 11 ستمبر 2001 باندې چې کومه حمله د امریکا په ټوین ټاور باندې شوې وه، هغه دوه جازونه پچې ورغلي وو، نو د هغې نه بعد چې کومه غلطي مونږ کړې ده، یونایټډ سټیټس کړې ده، ګوره چې هغه ته ونه کې. ګوره دا کومې غلطیانې دې یادې دې کومې غلطیانو طرف ته اشاره کوي، زه په هغې باندې تا سره لږ بحث کوم، ستا دا دماغ پې کوله او ما ته غوږ کېده. وګوره داسې کار وشو که نه چې د 9/11 نه بعد خو څه چلو شو، هغه خو چې دا اوسامه بن لادن کړې ده، 19 عرب وو، هغوی کړې ده، او په دې باندې تاسو سما په مختلفو ځایونو کې بحث کړی چې څنګه دا یو ګیم پلین و. نو هغوی بیا وایي چې اوسامه بن لادن راغلی دی، په افغانستان کې پټ شوی دی، دلته کې ملا عمر ولا پناه ورکړې ده، طالبانو ولا پناه ورکړې ده. اچھا نو ده داسې کار وکړو چې په افغانستان باندې حمله وکړله، نو افغان وار شروع شو. اوس چې ده دا کومه حمله کوله که نه د امریکا کوله، هغه وخت کې کار خبره جارج بوشو بوش ایډمنسټریشن و، نو هغې چې په افغانستان حمله کوله نو دوی ته دا پته نه وه چې دلته کې به مونږ 40 کاله جنګېږو، غرق او تبا به هم کې، خو افغانستان فتح کول د غر سره ډغره ده، نیشو فتح کولې. دا کسان به هار نه مني، دا پښتانه افغانیان دي، دوی به هار نه مني. دوی خو دا خیال و چې زه درې کاله دي شي، 4 کاله دي شي، 5 کاله دي شي، زه آخره کې بس صفائی به دغلته بالکل وکړو، هر سړی به ختم کړو چې کوم زموږ د نظریات خلاف دی، او ځای به زموږ په کنټرول کې شي. خو دا اندازه دته نه وه چې دومره سخت ماتې به زه خورم، 40 کاله به تیر شي، آخره کې به زه په کمزوری کېدو شم د برټش امپایر په شان، نو بیا به اوزما. دا اندازه دته نه وه. نو دقه خبره اوس کړې ده چې ګوره ته داسې کار کوي که نه اسرائیل ته وایي چې ته د دې کوم ګراؤنډ انویژن تیاری کوي چې زه ورځمه په نارت غذا باندې، اول ته کې حمله کومه، ګراؤنډ انویژن کومه. نو ګوره دا حماس والا نه دي، دا به ته مکمل ختم نه کړي، او دوی به دې راکاږي، نو دومره به دې خراب کړي که نه چې نام و نشان به دې نه وي. زه خو بیا هم مضبوط وم. ګوره امریکا داسې کار کړی، امریکا په افغان وار کې ښکاره خبره ده، دقه خبره کوي چې مونږ ته لاس وشو، نقصان وشو، بلین آف ډالرز، په بلیونونو ډالرو خو یو نقصان وشو. 40 کاله ته وجنګېږه، څومره پیسې به پستا راځي، د امریکا به څومره پیسې ضایع شوي په دې کې، او 1000s of پوجیان هم زمونږ ضایع شو. خو امریکا بیا هم امریکا ده، ټاپ نمبر 1 اکانومي ده. نو 40 کاله بعد لاړل، خو بیا هم په خپلو خپو باندې مضبوط ولاړ دي، 600 ملیټری بیزز دي په دنیا کې، د نیمې دنیا سره د ده ښه تعلقات دي، د امریکا نیمه دنیا یې د ځان سره ودرولې. نو امریکا خو امریکا وه، خو زه بیا هم سستین شو. خو ګورې په افغانستان کې نور ایسارېدلی نه شوه، دونه د دې اکانومي کمزوری کېدله، یره شوه ورسره چې هغه هیټلر څنګه برټش امپایر کمزوری کړی او که نه سمی چوپلی، او دغه چل زموږ سره ونه شي ووتل. نو اسرائیل ته ګوره دونه مضبوط نه یې که ستا اکانومي دې کسانو راوغورځوله که نه، او داسې حد ته راپرېوته، نام و نشان به دې بیا نه وي. نو دا غلطي مه کوه. او د حماس هم ګوره دا پوره ګیم اوس هغوی کوي. زه تا په دې خبره پوهیم، مثال کې طور پر دا اسرائیل دی. نو په اسرائیل کې دلته آیرن ډوم داسې سیستم لګېدلی دی، مثال کې طور پر چې په دې ځای باندې هغه سیستم انسټال شوی دی، نو چې دلته کې د حماس حمله کوي که نه، نو هغه راکټ چې راځي نو دلته کې آیرن ډوم سیستم یې انټرسپټ کوي، او د دې ځای نه میزایل راپاسي، او هغه هغه راکټ په هوا کې الوزي، دا میزایل وسره ځان والوزي، هر څه په هوا کې ختم شي. دې ته آیرن ډوم دا ډیفنس سیستم دی، صحیح ده. ښه، اوس حماس والا دي ډېر غټ کلاړیان، دوی چې دا کومې راکټې وروړي که نه، د دې راکټ پوره په 4000 یا په 5000 ډالره باندې دي ته بېشماره راکټه ملاویږي، بلا شی راکټه ورته ملاویږي. اچھا، نو راکټونه خو دوی ته ملاو شي، خو چې کم د دې آیرن ډوم نه د اسرائیل چې کم سیستم دی، د دې نه چې کا دا کم میزایل راپاسي که نه، نو ټوټل صرف او صرف 8 میزایل چې ته راوالې، نو د دې قیمت راځي 50000 ډالره. 50000 ډالره صرف په 8 میزایله، او هغوی په زرګونو کې راکټې ورې حماس والا. ته سوچ کوه 5000 راکټې پرې ورشته، 100 میزایلې به د دوی ضایع شوي. نو په دې طریقه باندې جو بایډن وایي چې د دوی خو به یا سزي، یعنی عام راکټې ده پسې ضروري یو پټ دي ختمولې ته شي نو. نو دا تا چې کوم ټول اسټ د ډیفنس ته ایستې دي، اوس مان هم قرض غواړي چې راکړه، د ډیفنس مې لږ نور هم مضبوط شي، او پیسې پې خرچه کوي. دقه شان ته کې بر د ماشي په شان ناست یو اینه بدنه چوپي، دا ډالرې به دې راکاږي. اکنامیکلي اقتصادي حالات سره به دې دا حماس دومره کمزوری کی که نه،
چې بیا به د نوم او نشان هم په دنیا کې نه پاتې کیږي. یاد ساته ګوره، د دې غلطۍ طرف ته د دې اشاره ده چې ستا اقتصادي حالات به دا حماس والا د حد نه سوا کمزوري کړي، نو دا غلطي لحاظ مه کوه. او فوجیان خو به د ځي زمونږ خو فوجیان په زرګونو کې تللي، مونږ خو ځان سسټین کو، ځان نمبر ون اکانومي و ته به سکې. اچھا، نو نمبر ون خو دا غلطی مکوا. او تا ته پته شته اسرائیل والا اوس آئرن بیم سسٹم داغه د پاره دغه کړی دی، چې یاره چې کار بوک د آئرن بیم هم یو لیزر سسٹم دی، دا چې کم میزایل لازم نو د ښکته نه لیزر لګېدلی، په لیزر به ولو لایټ ایمپلیفایډ سټایمولیټډ ایمیشن آف ریډیشن لیزر. نو لیزر خو چې دی نو ښکاره خبره ده، په هغه خو دومره خرچه خو نه راځي د میزایل په شانته کوي. نو په هوا کې به د لیزر په تھرو باندې راکټې ختمو، خرچه به پې زمونږ کمه راځي. دی اوس په څه طریقه باندې خپله خرچه بچ کوي. او حماس هم عمدقه ګیم پلان راغستی چې سمې کمزوري کوي اقتصادي حالات ته، ورسره ته ګوره چې دا ختمیږي که نه ختمیږي، دې خپې رپیږي که نه رپیږي. خو آئرن بیم کې یو کار دی، آئرن بیم صحیح ده ځینې راکټې بدله ډسمس کی، خو ځینې راکټې یا ځینې ډرونز لکه کاماکازی ډرونز شو، دا چې را پریوزیم بلاسک کوي، نو که په لیزر ته اوم ولې ښکته خو به را پریوزي، نو چې ښکته را پریوزي نو بلاسک به کوي. نو هغه هم دومره کمپلیټ سسټم نه دی د ډیفنس دپاره، نو آئرن ډوم ضرورت په دوی ته لازمي راځي. او چې لازمي راځي نو خرچه به کیږي، او چې خرچه کیږي نو خرچه به دوی دومره برداشت نه کیږي. دا څومره اوږد جنګ، او بیا د امریکې په شان د شلو کالو جنګ دا نه شي برداشت کولی. نو هغه ورته وایي چې غوره خیال کوه، ما درته ووي بیا به لاس مروړی د مچ په شانته کې. دویمه خبره، امریکا داسې کار کړی او کنه نه یې ونده چې په افغان باندې خو حمله کړې. دوی وایي د عراق هم ورسره رول دی، عراق نه دی، عراق وایي د دم ورسره لاس شته دی، او دوی دهشتګردي خوري. اصل کې په عراق کې صدام حسین، او د صدام حسین خو لومړی تعلقات د امریکې سره ډېر مزیدار وو، وروسته ورسره خراب شو. نو چې خراب شو نو هغوی اوس دغلته کې صدام حسین هم ختمو، ځکه صدام حسین خو بیا په دې نه وو، خو په وردانګله خو حمله کوله ډایرکټ. نو صدام حسین ختمو، چې هغې ختمو په عراق باندې حمله کوله، په عراق باندې حمله کوله، نو بانیا جوړه کړله چې دغلته کې دي ویپنز آف ماس ډسټرکشن، داسې هتھیار دي چې د هغې سره دا دنیا تباه کیږي. او دا صدام حسین چې دی که نه، دا به ګوره دا دنیا ټوله تباه کړي، دا په دې باندې نه دی. نو هغې داسې کار وکړو چې په عراق باندې حمله وکړه، ښه چې په عراق باندې حمله وکړه، دا وکړه صدام حسین هم پانسي شو، هر څه وشو. نو وروسته خلکو ته پته ولګېږي چې دا خو یو ډسپشن یو دوکه وه، ویپنز آف ماس ډسټرکشن خو په عراق کې په یو ځای کې راونه ختل. او بیا هغه جولین آسان چې کمو هغه ویکی لیکس واله، هغه مختلف قسمه لیکس به چېستل، هغه د مختلفو پایلټانو او د هیلیکاپټرونو میزایل چې کوم داغېږي، د هغې ویډیوز یې لیک کړو چې عام عراقي فیملیز، عام کسان، ماشومان په هغې باندې دوی میزایل یې ورشتې وې. نو په هغې باندې په امریکا باندې ډېر غټ بلیم وچ چلېدو، ټول دنیا په امریکې باندې لعنت وي. په ایران کې خو باقاعده به چغې، هلته خو اوس هم چغې والی کېږي ډیډ ټو امریکا، امریکې د مرګ په کار دی. نو امریکا ته پته ولګېده چې لکه څه په خوارو زارو ما هغه خبره د خلکو نه یېره کړه، جولین آسان چې مې راونیوه مې ختم کوه، ویکی لیکس باندې مې کنټرول واغستو، خلکو ته یو باندې کوه بله باندې کوه، خلک مې ځان طرف ته رورو راواړول. نه امریکا خو تا ته ما وي، خو امریکا ده نیمه دنیا ده، د ځان سره د کاپر بچي ودرولې ده او ولاړ دي ورسره. خو اسرائیل ته به سکې، ستا خو دې ټایم کې نیمه دنیا نه ده، نیمې دنیا نه سوا خلاف دي. تا ته پته شته اوس نه دی په دې اسرائیل والا، په غزا کې دی یو هسپتال، یو هسپتال دی په غزا کې. نو په هغې هسپتال باندې راکټ راغورځېدلی دی، ته ماته ووایه که نه، 500 کسان په هسپتال کې مړه دي، دا د چا نه برداشت کیږي؟ ته په هسپتال په کمزورو خلکو، مریضانو، زنانو، ماشومانو، نرسانو، په دوی باندې حمله کوه. نو د هغې سره بیا څه چل شوی دی په دنیا کې؟ دې ټایم کې دوه خبرې چلیږي، یا د اسرائیل سپورټر یا د فلسطین سپورټر. او د فلسطین سپورټر دي د حد نه سوا، په یو کې هم دي، په فرانس کې هم دي، په یونایټډ سټیټس کې هم دي. نو چې په هغه ځایونو کې دي، نو په دې نورو کې خو دي چې کله دا حمله شوې ده که نه، په مختلف عربي ملکونو کې غټ غټ احتجاجونه وشو، لوی لوی احتجاجونه وشو چې اوس خو هم نه منو. دا هم ډېره غټه غلطي وکړه ده، او اسرائیل دا ډېره غټه غلطي کړې ده چې څوک اسرائیل سپورټ کوي که نه، نو ګورې کار سم کار نه دی. تا ته پته شته د عربیان نه دي، دوی ته به چې کله د دوی ملک ته به چې کله د یونایټډ سټیټس پرزیډنټ وزټ کوو، دوی به سم خوشحالېدل. ښکاره خبره ده، یا نمبر ون اکانومي وه، د پرزیډنټ ستا ملک ته راځي، انویسټمنټ به کیږي، د انویسټمنټ خبرې به کیږي، اقتصادي حالات ښه کولو خبرې به کیږي، د اډوانس ویپن سیستم د در کولو او راکولو خبرې به کیږي. نو دې ته به دې عربیان ملکونه زیات خوشحالېدل. اوس دته پته شته دی، دغه ځای کې جو بایډن راغلی، اسرائیل کې ناست دی، څوک هم ورته تیار نه دي چې ته زما ملک ته راشه. اردن سره څونه ښه تعلقات دي، د اردن کینګ کینګ عبدالله ورته وویل چې داسې کار دی، زما خواله رانه شي. اوس دا یا د ده خلوص دی او یا دا یریږي. موست ښکار خبره ده، د ټولو سره د عربیانو لیډرانو سره دا یار ده که مونږ سره میلاو شو زمونږ دا قوم بسوی،
د تخت نه بیسید غورځولې خو چې ته دې ټیم کې د جو بایدن سره ملاقات کې نو هغه ورته وی چې کار وکا چې خبردای چې ناراضي نو جو بایدن تم پتاوله کې چې د کدی کسان ته توس دوه کور دی د پدې خوشاله دل چې د امریکای پرزیدنت زمونږ ملک ته راشي او وسره توي چې ممیلاوي کې د دې مطلب دا دی چې ګوره خلک اوریدل دي او اسرائیل ګوره خیال وکا کې د خیال اون کو ځان خو په خلکو باندې ورک ورک کې مونږ بم بچا بوکه کې نو دې د موس باندې جوړ کړی سبا نه ولا جوړ کړی دي چې اسرائیل والو اسرائیل ډیفنس چې کم فورس دی هغه چې دا کم راکټ را غورځیدل کنه دا اسلامیک جهاد والا راکټ په مونږ رښتو هغه میس فایر شو پر وته اسلامیک جهاد والا د حماس په شان یو تنظیم دی د اسرائیل سره جنگيږي او دا هغه یو ویډیو جاری کړل چې په ویډیو کې د ښکاری تاسو به کتلی چې راکټ د سبا لاړې واپس را غورځو دی ویل چې دا هغه میس فایر راکټ دی چې دوی په مونږ رښتو واپس په خپل غورځو دا مونږ نه دیشته هسپتال مونږ نه دیشته اوس دنیا ته چې مونږ نه دیشته یره وسره پیدا شوه چې دنیا خورانه نیمه اوړي او کوواړې د نګورې مساله ده دقه غلطیانه وته جو بایدن یادې نو وی حادثه وسره یو اډیو جاری کړی چې باغه اډیو کې دوه کسان خبرې کوي په عربی کې نو هغه یو عربی وته چې دکا دا تاسو څنګه چې کړه بل ورته چې مونږ وښتو خدا میس فایر شو نو هغه بل وته چې سبحان الله میس فایر شو په سپیټال باندې واپس را پریوتو نو دی وی چې دا اډیو چې دا اصل کې دی دا ثبوت دی چې دا راکټ دیشته دی واپس په میس فایر شوی خو خبره ده چې دا دور دی د اے آی زمونږ په اکیډمۍ کې سټوډنټس دي که نه د کمپیوټر هغې دله په اے آی باندې داسې داسې کسان او داسې داسې خبرې پې دله جوړوي چې ته به ورته حق د خیران چې دا خبره ده په رښتیا کړې ده که نه دا نقلي دی په اے آی جوړ شوی نو د دې څه پته لګي نو دنیا پې هغه شانته کې اعتبار نه کوي نو لهذا جو بایدن اسرائیل ته وایي ګوره چې دا دنیا رورو اولي ګوره پرشر سیوا کېږي او چې پرشر سیوا شو که نه نو بیا بیا رامنې نه کوي نو په خپل خو لاړې لاړې مونږ مم په چا باندې تخته کې نو دې ته خیال کوه نو یو دغه خبره شوه او بله دا خبره شوه که نه زما وروره چې دا خو د غلطیانو هغه دغه شو دا خو هغه غلطیانې شوې اوس ولا څه لار وګوره اوس داسې طریقه وکړه کلاړي خو دی د امریکا که نه ده سره دا ځان سره چې دا خلک ودرولي په دې طریقو یې ودرولي خوږه پسته خوله استعمال کړه او زور استعمال کړه زور خو د هغه شته دی شته دی او خوږه پسته خوله اوس دلته هم استعمالوي چې داسې کار وکړه چې اسرائیله په میډیا کې ورته ښکاروي که نه دا ته چې کم کار کوې که نه نو دا ته ښه کار نه کوې عام فلسطینیانو په دې کې څه ګناه نشته د حماس سره ستا جګړه ده عام فلسطینیانو ته به څه نه وې خلک وګوري چې هلکه دا وګوره د عام فلسطینیانو طرف خو یې وکړو که نه نو خپلو کسانو ته هم دا واورئ نو تا ته پته شته د مصر چې کوم رفا کراسینګ و هغه بند شوی و که نه هغه مصر والا بلاک کړی و نو په هغه ځای کې به چې کوم هیومینیټیرین ایډز راځي که نه کوم امدادي سامان راځي د غذا دپاره نو هغه خو په دې ځای باندې ځي او هغه بلاک دی نو امریکا صدر ایجپت ته وي عبدالفتح السیسی ته چې دا کلاو کالکه غذا کې خلکو ته د امداد ضرورت دی چې امداد ورسي د ویانې ورورسي خوراک ورسي د عام غازن خلکو پکې څه ګناه ده هغوی ته خو چې خوراک او اوبه او طبي امداد دا خو میلاویږي نو هغې ورته کلاو کړو یو بیس ټکه خو لاړله او امداد سټارټ شو نو خلکو ته به اوس ښکاره شي چې دا وګوره او که نه امریکې ته وګوره ګوره هغه ښه کوي هغه اسرائیل ورو رامنې کوي دا اوس په دې طریقه باندې د دوی سره یاره ده چې مسله پیدا کېږي په ټوله دنیا کې دنیا 70% د اسرائیل طرف د فلسطین طرف ته اوړېدلې ده خو تا ته پته شته د اسرائیل صدر نتنیاهو بیا هم انختی دی چې زه به دا زمینی حمله کوم او امریکا ورته وایي چې امریکا خو درسته کېدی نه شي خو ورته دقه وایي چې زه تا سره ولاړ یم خو ګوره خیال کوه تا ته پته شته نتنیاهو ولې انختی چې زه خامخا دا زمینی حمله کوم او ورځم پې د دې نتنیاهو اوس دا د خپلو خلکو سوچ د خپل ځان نه اړی ته به اوس وایي چې دا کومه خبره کوي په دې اسرائیل کې د دې حملې نه مخکې چې کومې خبرې چلېدې که نه په اسرائیل کې دننه په خپل یو قسم له سیول وار غوندې سچویشن د خانه جنګۍ غوندې سچویشن جوړو هغه داسې جوړو چې دې نتنیاهو کول څه جوډیشل ریفارمز د عدالت نه اختیار اغستو خپل لاس کې او د هغې خلاف راوتي وو خلک چې ولې د عدالت نه ته اختیار والې نو سپریم پاور ته شولې دا چې ته خیرات د چاره یو فیصله به تکې په عدالت کې بنه کېږي نو په دې باندې خلک د خلاف شوي وو نو هلته کې مسله جوړه شوې او د زایونیست د سیهوني د ټولو نه غټ لیډر خدا دی هغوی خو دا سپورټ کوو نو ځینې خلک سیهوني زایونیست د ده په حق کې وو ځینې د ده خلاف وو چې یاره د عدالت څنګه پاور ته په خپل لاس کېدی نو مسله پیدا کېدله د دوی په خپل منځ کې مسله پیدا کېدله نتنیاهو وی چې ځې کار وکړه داسې ټیکل کوه دوی ته یې وښایه چې ګوره د اسرائیل د وجود په حق کې صرف زه ولاړ یم که زه نه یم او دا رزیسټنس ما ونه کوي اسرائیل د سبا د ختمې نو خلکو هغه ذهن اوس کار خبره په دې سچویشن کې خلکو څه ذهن اخوازي د نتنیاهو د جوډیشل ریفارمز طرف ته هم د دې طرف ته د خلکو ذهن چې او نتنیاهو د اسرائیل لپاره ولاړ دی او دا زمینی حمله دی د دې لپاره اوس کوي چې اسرائیل مونږ بچ وساتو او دا حماس ملیټنټس مونږ ختم کړو نو خپل ځان اوس په سچل ول باندې خلاصي خو د جو بایدن خبره صحیح ده چې دا به د غټه غلطي ځکه چې حماس وادم اوس سرونه تړلي دي او هغوی هم دا وایي
کہ سوچا ہے جب بھی اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے نو خرست کے دل والدینو اکانومی بدل رو ورز دے دنیا پر نظر کے بدے بد خاری کی او داخ پہ بدل کٹ کی تابم تخت کی او مون بم پچا تخت کی جزاک اللہ.